چې کله هم د چا په ژوند موسم د خزان راشي چې کله هم د چا په ژوند موسم د خزان راشي د هوس تنده مې د شپې ماته کړه خو بروسه مې د ډیوې ماته کړه بې سره شوې د چا مخ نه کوي بیګا مې خوله د آینې ماته کړه سم مخامخ راته ضمیر ولاړو ما چې تاله د دروازې ماته کړه چې تنهایۍ کې خوړل مزه هغه بلا مې پاغې ماته کړه هغه احساس چې د پیزار ورکوي هغه شیشه مې نن په خپې ماته کړه د خودکشۍ اراده هلې ولې که دروازه راپسې دې ماته کړه او درمانه ستا د انتظار روجه مې د سمندر په کنارې ماته کړه. سلامونه ملګرو، ستړي مشئ، زه جاوید شاه درمان یم. دا وخت په مردان کې یم او تاسو راسره وینئ سمیع الله مې بیا راګیر کړی دی. تاسو ته به یاد وي چې دوی نه ما یو خپرونه کړې وه، د هغې نه پس بار بار فرمایشونه د خلکو راغلل، خو چونکې په هغې کې تاسو ته پته ده چې جسماني طور معذوره دی سمیع الله، نو هغه وخت کې هم دته بلا ډېرې مسلې را جوړې شوي وې، بلا ډېر خلک راتلل او دی نشو کولی چې پلار یې ډېر راته ووایي چې یاره زما نه ډېر دا کار ډېر ګران دی، زه دا نشم بار کولی او را دننه کولی، بلا ډېر خلک راځي. نو ما مناسب ونه ګڼله چې بیا په دویم ځل باندې زه دنه دومره زر خپرونه ریکارډ کړم. ما صبر وکړو، ما وی زه سمیع الله ته به لږې دغه مسلې هم لږې حل شي، د خلکو د لیدلو هغه او خلک راتل به ورپسې نمبرې به یې غوښتې، نو یو خو دا ده چې د دوی خبرو کې هم لغونته کې انښلي، نو هغه مسله به هم وه دوی ته. نو ډېر وخت شو تقریبا چې دا د اوس زه راغلی یم سمیع الله خوا کې ناست یم، ده به څه نوي شعرونه هم لیکلي، تاسو موږ سره اوسئ. سمیع الله څه دې لیکلي دي ګله؟ قربان د من څه راته ووایه ښه. یاره زه خو ووایم نو ووایم درته خو امید ساتمه چې بیا هغه شانتې چې مطلب الله پاک د هغې نه به ښه یي انشاءالله ښه، اوس ځکه چې د هغې نه به ښه یي انشاءالله. خو هغه ماشاءالله زه د خپلو مینهوالو ډېره زیاته مننه کوم چې ما ته په دې لږ وخت کې انتهایي عزت راکړو، ډېره مینه ډېره انتهایي مینه. مننه ستاسو هلکانو. ته به موږ ته څه وایو څه سمیع الله؟ درمان زه به ته غزل ووایم ټولو مینهوالو ته دا دی چې وایي ارشاد وایي زه به تا واورم ته ما واوره سړیه، زه به تا واورم ته ما واوره سړیه، دنیا څه وایي دنیا واوره سړیه، دنیا څه وایي دنیا واوره سړیه. او راشه سر دې لږ زما په سینه کېږده، راشه سر دې لږ زما په سینه کېږده او زما د زړه درزا واوره سړیه، راشه سر دې لږ زما په سینه کېږده، راشه او زما د زړه درزا واوره سړیه. او خپله مه وایه د ده خبره ووایه، خپله مه وایه د ده خبره ووایه چې دې څه وایي لږ دا ووایه سړیه. خپله مه وایه د ده خبره واوره چې دې څه وایي لږ دا ووایه سړیه. او دا شعر پکې راته وایي چې په تا باندې مین یم، راته وایي چې په تا باندې مین یم، راشه بله ناروا ووایه، راشه بله ناروا واوره سړیه، راته وایي چې په تا باندې مین یم، راشه بله ناروا واوره سړیه. او ملغلرې دي د دې ښکلې خبرې، ملغلرې دي د دې ښکلې خبرې، دغه ښکلې په بیا بیا واوره سړیه، دغه ښکلې په بیا بیا واوره سړیه. ملغلرې د دې څنګه ملغلرې دي د دې ښکلې خبرې، راشه دغه ښکلې په بیا بیا واوره سړیه. او دا یو شی پکې زمانه په تیاره خو مو بلا خبرې وکړې، په تیاره خو مو بلا خبرې وکړې، څو خبرې په رڼا واوره سړیه، څو خبرې په رڼا واوره سړیه. او زمي ټکه د فضا له موسیقۍ نه،
سمي ډکه یې فضا له موسیقۍ ده. سمي ډکه د فضا له موسیقۍ نه، نن سازونه د هوا واوره سړیه. نن سازونه د هوا واوره سړیه. د ستورو د سپوږمۍ په محفلونو کې به یم. د ستورو او سپوږمۍ په محفلونو کې به یم. که یو ځلې تا خپل کړم اسمانونو کې به یم. که یو ځلې تا خپل کړم اسمانونو کې به یم. ډېر ښه یاره، بیا ووایه سمیع الله یاره. د ستورو د سپوږمۍ په محفلونو کې به یم. د سپوږمۍ په محفلونو کې به یم. که یو ځلې تا خپل کړم اسمانونو کې به یم. او راوتی یم د ښار د رنګینو نه مرور یم. راوتی زه د ښار د رنګینو نه مرور یم. که ګورې مې په تورو تورو غرونو کې به یم. که ګورې مې په تورو تورو غرونو کې به یم. او چې زه درته یادېږم نو په خپل زړه کې مې ګوره. چې زه درته یادېږم نو په خپل زړه کې مې ګوره. اشنا ستا د زړګي په محلونو کې به یم. اشنا ستا د زړګي په محلونو کې به یم. او دا یو شعر ووایه مان لالا وایي هوا سره هوا شمه په ګوتو به رانه شم. هوا سره هوا شمه په ګوتو به رانه شم. د خاورې یو زره یم په بادونو کې به یم. د خاورې یو ذره یم په بادونو کې به یم. څه ښه شعر دی، کوم ښه کیفیت والا، څو راجزي ده پکې که نه. هوا سره هوا شمه په ګوتو به رانه شم. د خاورې یو زره یم په بادونو کې به یم. او به ویښه به رانه شمه هېڅکله په نظر. په ویښه به رانه شمه هېڅکله په نظر. یو خیال به شمه پاتې په خوبونو کې به یم. یو خیال به شمه پاتې په خوبونو کې به یم. ویښه به رانه شمه هېڅکله په نظر. یو خیال به شمه پاتې په خوبونو کې به یم. او د ډېرو نه بهر یم او ډېرو ته به یاد یم. د ډېرو نه بهر یم او ډېرو ته به یاد یم. چې وي په ما مین په هغه زړونو کې به یم. چې وي په ما مین په هغه زړونو کې به یم. او سمي د مرګ نه پس به د هر نه خیال ووځم. سمي په مرګ به سمي د مرګ نه پس به سمي د مرګ نه پس به د هر چا د خیال وځم. د خپل غزل د بحر په لفظونو کې به یم. د خپل غزل د بحر په لفظونو کې به یم. ډېر ښه دی، ډېر ښکلی یار. دا خو تا نور مخه ښه شعرونه لیکلي دي د هغې تېرې خپرونې نه. ارشاد اورو به دې ښه ګله. قربان د مان لالا یو د بل ویم او نوم به راته یاد نه کړي. قربان صحیح ده. صحیح ده صحیح ده. وایي په ځان باندې چې بلکل نه پوهېږي لکه پاڼه. په ځان باندې چې بلکل نه پوهېږي لکه پاڼه. هوا سره تاویږي را تاویږي لکه پاڼه. هوا سره تاویږي را تاویږي لکه پاڼه. همیش به ناز د خپل انجام په تمه وي چې غل وي. همیش به ناز د خپل انجام په تمه وي چې غل وي. د یرې نه به هر وخت رپېږي لکه پاڼه. د یرې نه به هر وخت رپېږي لکه پاڼه. او چې کله هم د چا په ژوند موسم د خزان راشي. چې کله هم د چا په ژوند موسم د خزان راشي. چې کله هم د چا په ژوند موسم د خزان راشي. وجود یې پکې دم په دم رژېږي لکه پاڼه. وجود یې پکې دم په دم رژېږي لکه پاڼه. الفت د زړګي وینه څکي د زړه په وینو پایي. الفت د زړګي وینه څکي د زړه په وینو پایي. په مینه کې دا زړه داسې په مینه کې دا زړه داسې وچېږي لکه پاڼه. الفت د زړګي وینه څکي د زړه په وینو پایي. الفت د زړګي وینه څکي د زړه په وینو پایي. په مینه کې دا زړه داسې وچېږي لکه پاڼه. او سمي چې لږ فریاد ورته د مینې په باب وکړم. سمي چې لږ فریاد ورته د مینې په باب وکړم. خوره شي د خندان راغورځېږي لکه پاڼه. غوړېږي د خندان راغورځېږي لکه پاڼه. خوره شي د خندان راغورځېږي لکه پاڼه.